ہم صرف افغانستان کے ساتھ کام نہیں کرتے تھے، اس راستے کو استعمال کر کے ہم سینٹرل ایشیا تک ہم مال بیچتے تھے. یو پیټۍ سره چې کوم دی د سل قسمه روزګار وابسته دی، ټرانسپورټ پکې بیل دی، بیا په دې کې مزدور بیل دی، منشي بیل دی. ہمارا کاروبار افغانستان کے ابھی سے نہیں ہے، یہ جب سے پاکستان بنا ہے اس زمانے سے یہ چل رہا ہے. ریډیو والا یا دکاندار یا پرچون پروشان دا ټول افغان مهاجرین دي، زیاتر مطلب افغان مهاجرین دي. ہمارے یہاں کے تاجر، وہاں کے تاجر، یہاں کی حکومت اور وہاں کی حکومت اربوں روپے کا نقصان ہے. ډیر خلک دې سره په کور کېناستل. یہاں تک کہ لوگ یہاں پہ جو پہلے اپنا کام کرتے تھے وہ اب ریڑھی لگانے پہ مجبور ہو گئے. دلته نه به امونه تلو، کینو به تلو، هلته نه به مطلب انګور، سیوان، خربوزه دا چیزونه به راتلل. السلام علیکم ناظرین، میں ہوں شہزاد دورانی، آپ دیکھیں ڈیلی میدان. میں اس وقت خیبر پختونخوا کی سب سے بڑی فروٹ منڈی میں موجود ہوں. یہاں سے افغانستان کے راستے نہ صرف دیگر ممالک کو بلکہ صوبے کے دیگر اضلاع کو بھی فروٹ سپلائی ہوتا تھا. بارڈر بندش سے یہ منڈی کتنی متاثر ہوئی ہے، یہاں پہ کام کرنے والے افراد کن حالات سے دوچار ہیں، تمام تفصیلات ہم آپ کو اپنی اس رپورٹ میں بتائیں گے. ہمارے ساتھ رہیے. اگر وہ ایران جاتے ہیں تو 40 دن میں ہمارا کنٹینر جاتا ہے. یہ فریش فروٹ ہے، یہ اتنے دن برداشت نہیں کر سکتے. اوس بالکل بس خلکو بس کړی دی، لکه کار ته د خلکو نیت نشته چې کار وکړي. صرف فروٹ اور سبزی کا کام متاثر نہیں ہوا ہے. اگر آپ میڈیسن والے کو دیکھ لیں یا دیگر جو یہاں پہ جو فیکٹریاں لگی ہوئی ہیں سب بند پڑی ہوئی. افغانستان کے ساتھ ہمارے کاروبار کا جو بندش ہے وہ تقریباً آج 9 مہینے سے زیادہ ہو گئے. نہ ہم ایکسپورٹ کر سکتے ہیں یہاں سے، نہ وہاں سے امپورٹ ہو سکتی ہے. ہم یہاں سے پاکستانی جو آئٹمس تھے، کینو، مالٹا، آم وغیرہ سب کچھ جو یہاں پاکستان کی، وہ ہم ایکسپورٹ کرتے تھے. اس کے بدلے میں وہاں سے انگور، سیب، انار، وہاں کے جو فروٹس ہیں وہ یہاں پہ آتے تھے. وہ گزشتہ 10واں مہینہ شروع ہو گیا، 9 مہینے سے وہ بند ہے، جس کی وجہ سے ہمارے یہاں کے تاجر، وہاں کے تاجر، یہاں کی حکومت اور وہاں کی حکومت اربوں روپے کا نقصان ہو گیا. اور ہمارے تاجروں کے وہاں پہ کروڑوں روپے وہاں پہ بند پڑیں گے، کیونکہ وہاں سے یہاں سے ہم جب مال بیچتے تھے اس کے بدلے میں ہمارے پاس مال آتا تھا. تو ہمارے جو وہاں مال گئے ہیں وہاں پیسے رکے ہوئے ہیں، وہاں سے مال نہیں آ رہا، تو ہمارے پیسے وہاں پہ کروڑوں روپے وہاں پہ رکے ہوئے، کاروبار بھی نہیں ہے. یہاں تاجر، بزنس مین، ریڑھی والا جو ہے وہ بھی متاثر ہے، اور کاروبار نام کا کوئی چیز نہیں ہے. اس کے لیے ہم نے کافی کوشش کی ہے، چیمبرز کو استعمال کیا، فیڈریشن کو استعمال کیا، کافی بات چیت اور گفت و شنید ہوئی ہے، لیکن وہاں کا کوئی نتیجہ نکلے. اور یہ اس بات میں حقیقت ہے کہ بہت متاثر ہوئے ہم، پاکستان کے لوگ بھی اور افغانستان کے لوگ. مال نہیں آ رہا تو یہاں اس کی ہم قیمت نہیں لگا سکتے، اور یہاں سے جو مال جاتا تھا تو ہماری جو یہاں پہ جو ریکوائرمنٹ ہے اس کو پورا کرنے کے بعد ہمارا کام جو ایک ڈیمانڈ اور سپلائی کے اوپر ہوتا ہے. جب ڈیمانڈ نہیں ہوتا ہے تو ریٹ آٹومیٹکلی گر جاتے ہیں. اور یہاں کے جو ذمہ دار ہیں ان کو بھی کافی نقصان ہوا ہے، اس کو اس مال کی وہ قیمت نہیں ملی جو ان کو ملنی چاہیے. تو یہاں کے جو گروور ہے، ذمہ دار ہے، یہاں کے جو کاروباری لوگ ہیں اس کو کافی نقصان ہوا ہے. کچھ تو یہاں پہ کلائمیٹ چینج کی وجہ سے، موسمیات کی وجہ سے یہاں بھی کافی نقصان ہوا ہے. اور ہمارا کاروبار جو یہ جب آندھی اور طوفان آتا ہے یا ژالہ باری ہو جاتی ہے تو جو باغ میں آدھا مال تو وہ زمین کھا جاتی ہے، اور آدھا مال جو آتا ہے اس کو وہ قیمت نہیں ملتی جو اس کو ملنی چاہیے. تو آٹومیٹکلی سب کو نقصان ہوا ہے، گروور کو نقصان ہوا ہے، بزنس مین کو، ایکسپورٹر کو، امپورٹر کو، سب کو نقصان ہوا ہے. ہماری جو یہ پشاور فروٹ ہے نا مارکیٹ، یہ کے پی کا سب سے بڑا مارکیٹ ہے. اسی مارکیٹ سے یہاں کے چھوٹے چھوٹے جو ضلع ہوتے ہیں وہاں بھی یہ مال سپلائی ہوتے تھے، اور بڑے شہروں میں یہاں پہ جب آتے تھے تو پھر ہم یہاں سے ہی پنجاب کو سپلائی کرتے تھے. وہ مال نہیں آ رہا، نہ تو ہم ایکسپورٹ کر سکتے ہیں، نہ دوسرے ضلعوں کو ہم بیچ سکتے ہیں، نہ وہ ضلع والے یہاں پہ آتے ہیں. تو جو آت ریڑھی والا ہے اس سے لے کر آڑتی تک، زمیندار تک، ٹھیکیدار تک، وہ سب متاثر ہے. یہاں ہزاروں لوگ روزانہ آتے تھے، اب ہزاروں کے بجائے سینکڑوں کے حساب پہ لوگ آ رہے ہیں. لوگوں کو یہاں روزگار موقع ہی نہیں ہے ان کو روزگار ملنے کا. تو یہاں پہ تو ہمارا ان کے ساتھ یہ سلسلہ تھا کہ یہ مارکیٹ 24 گھنٹے چالو تھی.
दोपहर 2-3 बजे तक हमारा लोकल माल बिकता था, उसके बाद अफगानिस्तान का माल शुरू होता था। तो ये दिन रात चलती थी। अभी आप आए हैं, आप मार्केट में कुछ देख रहे हैं, 10-11 बजे के बाद मार्केट में कुछ नहीं होता है। तो काफ़ी लोग मुतासर है, सब लोग मुतासर है और सब लोगों को नुकसान हो रहा है। हम तो हुकूमत से पहले भी रिक्वेस्ट करते रहे और आप भी करें कि आप दोनों हुकूमतें आपस में बैठकर और इसको बामी मशावरत के साथ एक SOPs बना के उसको अमल दरामद करे और बॉर्डर को खोला जाए। तकरीबन 100 में 60% लोग जो है ना, वो उनको यहाँ पे रोज़गार के मौके नहीं मिल रहे, तो वो यहाँ से चले गए मुख्तलिफ रोज़गारों में। यहाँ तक कि लोग यहाँ पे जो पहले अपना काम करते थे वो अब रेहड़ी लगाने पे मजबूर हो गए। तो यहाँ पे हज़ारों लोगों का रोज़गार था, अभी वो सैकड़ों पे आ गए और अभी भी कोशिश कर रहे हैं कि अगर उसको यहाँ पे रोज़गार नहीं मिलता है तो लाजमी बात है घर के अखराजात तो चलाने पड़ते हैं, तो वो मुतबादल अपने लिए कोई रोज़गार ढूंढेंगे। ये सिर्फ आपकी बात ठीक है, इससे हम सिर्फ फ्रूट और सब्जी का काम मुतासर नहीं हुआ है। अगर आप मेडिसिन वाले को देख लेंगे या दीगर जो यहाँ पे जो फैक्ट्रियाँ लगी हुई सब बंद पड़ी हुई, तो ज़्यादा लोग तो ऐसे लोग हैं कि वो यहाँ से शिफ्ट करके पंजाब बहुत बड़ा सूबा है, 13 करोड़ आबादी है उनकी, उनको वहाँ पे रोज़गार मिल जाता है, उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। लेकिन KP के जितने भी ताजर हैं, जितने भी कारोबारी लोग हैं, आप इस शहर के रहने वाले हैं, हमारे KP का ज़्यादातर दारोमदार होता है अफ़गानिस्तान के ऊपर। हमारा कारोबार अफ़गानिस्तान के अभी से नहीं है, ये जब से पाकिस्तान बना है उस ज़माने से ये चल रहा है। तो अगर लोग ऐसे ही मुतासर होते रहें और बॉर्डर ऐसे ही बंद होता रहे तो मेरा ख्याल है कि ये लोग KP में काम करने काबिल नहीं होंगे, ये दूसरे सूबों में वो चले जाएंगे। वहाँ पे भी अगर जो भी काम इनको मिलेगा वो करेंगे, लेकिन KP में यहाँ पे ऐसी प्रोटेक्शन वो नहीं है कि वो यहाँ पे काम कर सके। असल में बात यह है, अफगानिस्तान में जैसे पहले हम कह रहे हैं कि पाकिस्तान जो है ना वो गेटवे के बारे में मुख्तलिफ बातें हो रही, ये हकीकत है। हम सिर्फ अफगानिस्तान के साथ काम नहीं करते थे, इस रास्ते को इस्तेमाल करके हम सेंट्रल एशिया तक हम माल बेचते थे। बहुत बड़ा मार्केट था हमारे लिए, उज़्बेकिस्तान, ताजिकिस्तान, काज़ाकिस्तान, रशिया तक, लेकिन वो रास्ते बंद हैं। ये जो रास्ता था वो हमें बहुत नज़दीक पड़ता था, वो 3-4 दिन में, हफ्ते में हमारे गाँव वो माल जो पहुँच जाते थे। अभी हम अगर वहाँ ईरान जाते हैं तो 40 दिन में हमारा कंटेनर जाता है। ये फ्रेश फ्रूट है, ये इतने दिन बर्दाश्त नहीं कर सकते, ये ख़राब हो जाते हैं रास्ते। तो अफ़गानिस्तान के अलावा हम दीगर ममालिक के साथ भी कारोबार नहीं कर सकते, इतना फ़र्क पड़ा है। गवर्नमेंट से रिक्वेस्ट करते हैं, पहले भी किए अब भी करते हैं, क्या पाकिस्तान सबसे पहले, लेकिन आप बैठ के दोनों मुल्क एक SOP बना के उसके तहत अफ़गानिस्तान के रास्ते जो बंद हैं पाकिस्तान के लिए उसको खोला जाए, कारोबार को आप जारी रखें। बाकी आप अपने साथ आपके और उन मुल्कों में जो बातचीत है वो जारी रखें, इस पर हमारा कोई एतराज़ नहीं है, लेकिन कम से कम लोगों को रोज़गार मिल जाएगा। और लोग बहुत मुतासर है, काफ़ी नुकसान में और बर्दाश्त करने की हम में हिम्मत नहीं है। ما اختر شانوم دی او تیر شوي 10 کال نه پروټو منډي په خبر کې روزګار کوم دا سی و چې زمونږ د منډي زیاتر روزګار د افغانستان سره وابسته و. دا منډي چې کم جوړه شوې ده کنه نو دلته نه امپورټ ایکسپورټ د افغانستان طرف ته کېدو بډیر لکه مالونه بتللم دلته نه بامونه تل کینو بتلو الته نه مطلب انګور سیوان خربوزه دا سيزونه براتل بارډر چې کله بند شو نو دا هغه طرف چې کوم خلکو خریداري کړي و د سیوانو یا د انګورو هغه پالته پاتې شو، هغه الته تاوانی شو. د دې خلکو چې کوم روزګارو د کینوانو د لپاره چا به بارین له پیسې ورکړي وي، کینوان به چې راتل دلته به وال خوړل مطلب تاوانی کېدل به دلته هم خلک خراب شو. بیا دویمه دی کې دا مسله رااله چې زمونږ کمی پیسې وي زمونږ د خلکو افغانستان خلکو ته کابل والا جلال آباد مزار والا ته هغه ته پیسې پاتې شولې، پیسې موږ راونه لېږلې هغه هلته پاتې شولې. ټیک شوله. اوس پکې مسله دا ده چې حکومت د افغان مهاجرین لیږي نو دلته چې کوم لاندې طبقه ده ریړې والا یا دکاندار یا پرچون پروشان دا ټول افغان مهاجرین دي، زیاتر مطلب افغان مهاجرین دي. نو چې موږ مالونه دلته راوړو پېښور منډۍ کې دلته مالونه خرڅوو نو هغه مالونه اوس موږ ته زیاتر پاتې کېږي. پوه افغان مهاجرین نشته، ریړو والا مطلب لاړل زیاتر کسان. نو یو نقصان زموږ دا دی چې مال نه خرڅېږي، دویم نقصان دا دی چې یا زیاتر کسان ځان سره پیسې ویسي
هغه پکې بل نقصان دی. نو دا مسایل موږ سره شته دي فروټ منډي کې. دا خو یو چین دی کنه، لکه مطلب یو پیټۍ سره چې کم دی د سل قسمه روزګار وابسته دی. ترانسپورټ پکې بیل دی، بیا په دې کې مزدور بیل دی، منشي بیل دی، بیا دلته چې راشي دلته پرچون فروشان والی موږ ورته ماشاخوران وایو، هغه بیا دکاندار له مال ورکي، بیا یا دلته نه مطلب مال ګلګت ته منګورې ته یا سواد چترال ته دې طرفونو ته لاړ شي، هغه بیل روزګار دی. نو دلته خو روزګارونه دي یو کریډ سره ډېر زیات وابسته دي. ډېر خلک دې سره په کور کېناستل، لکه دې کې داسې کسان وو چې دلته نه به کابل دپاره یا مزار دپاره چا مال لوډینګ وکړه نو چا به 100 پیټۍ وي، چا به 200 پیټۍ وي. نو هغه به چې د پرچون غاړي کې واچولې، هغه به راغونډې کې غاړي به تنه ډک کو، نو هغې باندې به په تقسیم کوي رالاله، هغې ته به مصرف بدوشي ویلی. هغه کار متاثره شو، هغه ټول ختم شو. هغه کسان ټول بې روزګاره شو، په کور کې ناستل. هغې سره چې کوم لاندې لیبر وو، چې کوم منشیان وو، هغې سره چې کوم ټول ټرانسپورټران وو، هغې سره زیاتره ټرانسپورټران لاړل، د اډو والا دلته نه لاړل، سبزۍ منډۍ ته لاړل، دلته اوس کار کوي، دلته نه کینی. هغه طبقه خو ټوله متاثره شوه. بیا پکې دې کې لدانیانو دلته مې مال لیږلو افغانستان ته، کابل، مزار ته، هغه طبقه هم ختمه شوه، مکمل بس ختم شو، هغې خو مال بند شو. نو دا ډېرې طبقې دې سره متاثره شو. د دې ځای نه لاړل، هغه د زیاتر د افغانستان خلک وو، هغې خو هلته لاړل، نه راځي. د پېښور د منډۍ نه قرضداري دي، د کروڑونو روپو قرضداري دي. نو موږ یې متاثره کړو چې زموږ پیسې هلته باندې شولې، او هم د هغې کار بند شو، د هغې چې کومه پایه وه، کوم سرکل وو، هغه ټول بند شو. دا فروټ او سبزي داسې شی ده که نه چې دا راځي روانه، دا به چلیږي. دا مخکې هم بارډر اواز به رالو چې یاره بارډر په 1 تاریخ کولاویږي، خلکو به ګاډي راوستل بارډر ته بیا ودرول چې یاره په 1 کولاویږي، بس دا مال به واوړي. هغه مال به ودرېد، دا به خراب شو. مطلب انګور به وو، نازک انګور دي چې 2 ورځې 3 ورځې ودرېږي، د 20 لکو 30 لکو روپو مال به مکمل به ختم شو. نو هغه تاوانونه خلکو وکړل. اوس بالکل بس خلکو بس کړی دی، لکه کار ته د خلکو نیت نشته چې کار وکړي. نو د منډۍ مستقبل دا چې د پېښور د منډۍ خو روزګار ډېر کم شو، چې پېښور منډۍ کې مخکې ته به 100 ګاډي راتل، اوس هغه حساب سره 20-30 ګاډي راځي، لکه 70-75% روزګار دلته کم شو. نو زموږ د حکومت نه هم دا مطالبه ده چې بارډر دې کولاو کړي، د دوانو طرف ته د عوامو دا نقصان دی. د حکومت به پکې نقصان وي، خو د عوامو ډېر زیات نقصان دی. دې سره د لکونو خلکو روزګار وابسته و، پوه شوې، او هغه ټول متاثره شو.